تر دې پورې نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم په بل حدیث پاک کې مسلم شریف حدیث مبارک دے 3338 نمبر حدیث کے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی او امت مسلمہ نوجوانانو تا نبی پاک پیغام ورکی سخلق سنگتاس واوری دل بار بار سخلق د دی سنتنا اعراض کول غواړي مغربی معاشرے تا تشکیل ورکول غواړي او نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک سور لسو کال وڑان دے خپل امت تا سب پیغام پر خو دے مسلم حدیث مبارک دے سرور دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی یا معاشر شباب اے زوانانو نبی پاک زوانانو تا خطاب فرمائی یا معاشر شباب من استطاع منکم الباءتا فلیتزوج نبی پاک فرمائی چھ سوک دا وعدہ دا کولو طاقت لری اے زوانانو وعدو کے نبی پاک فرمائی اے زوانانو چھ تاسو طاقت تا وعدہ لرئی فیزیکلی برابر یہ تاسو وعدو کے فإنہو دو دغی وعدہ فیدہ بسوی دا نکاح فیدہ بسوی نبی پاک فرمائی فإنہو اغض للبصر زکا چھ دا انسان وعدو کی دا وعدہ کری انسان سترگی ٹیٹی گی نور خصو تے دیر دہان نہ پیدا کی گی چی چا وعدہ نوی کری یارا دا جینے بوکم دا جینے بوکم اگا جینے زان لگورا دغا جینے زان لگورا اور چکلے انسان وعدو کی داسیز دیرہ پر آتنگشی نبی پاک فرمائی وعدہ پا نکاح کے دادا چی دستا دا پردو خصو نبسترگی ٹیٹی شی وَأَحْسَنُ لِلْفَرْجِ نبی پاک فرمائی انسان شرمگاہ با محفوظ شی ذکر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیا ارشاد فرمائی فَمَن لَمْ يَسْتَطِعْ فَعَلَيْهِ الصَّوْمِ او اے زوانانو نبی پاک فرمائی چھ کچر چا وعدہ طاقت نوی یا مالی حالات برابر نوی اگر لگم نوی برابر نو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ارشاد فرمائی اے زوانانو بیا روژی ہونی سے وجہ صدا نبی پاک فرمائی فَإِنَّهُ لَهُ وِجَا زکا چھ دا روژے دا انسان خواہشات دباوئی روژہ چھ انسان نیسی دا انسان خواہشاتوں کے ضعف و کمزوری رازی دا روژہ دا انسان پا نفسیاتو باندے خپک دی نبی پاک فرمائی اے زوانانو یا وعدو کے او کا وعدہ نشے کولو نو کم از کم بیا روژے ہونی سے دی پیغام کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم امت مسلمہ دا پیغام ورکی چھ زوانانو تاسو نکاح ہو کے پدے کے دا نکاح حکم دے اور نبی پاک مبارک کل زوانانو تا ارشاد فرمائی کہ آغا نوجوانان جینکے دی او کہ آغا نوجوانان علاقان دی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دا نکاح حکم فرمائی اور بیا چھ سوکوائی چھ نکاح تا ضرورت نشتا چھ بیا سوکوائی چھ نکاح دا معاشرے دا ضروریاتو نا ضرورت نہ دے سوک ملگرے و ملگرے سرا پا یوزے باندے بغیر دا نکاح نا جوان تے رہی دیتا عین فسق ویلے شی دیتا عین روگردانی خداوندی ویلے شی دیتا دا اللہ و دا اللہ رسول مخالفت ویلے شی دیتا دا قرآن و دا حدیث زد ویلے شی چھ سوک دا سے بیانات ورکی سوک دا سے خبریں کئی اور سوک دا مغربی معاشرے تشکیل ورکی دا دا قرآن و دا حدیث خلاف خبر ہے دا دا کفر مترادف خبر دا اور زوب آخر کی بدے حدیث مبارک باندے ضرور اختتاموں کم حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی نکاح تاسو ولی اوکے نکاح کولو فلسفہ صدا دغی حدیث مبارک پا تناظر کے علماء لکی نکاح کے دو سیزن محفوظ ہوئی یو دا انسانیت بقا پا کے پرتا دا کہ نکاح سوک نہ کئی یو 2 منٹو دا پارا انسان پا دے خبر باندے سوچو کی چھ کچرے مونگا دا خبر ہو کچھ نکاح ضرورت نشتا او زا علیہ باللہ بغیر دا نکاح نا زخ پر ضروریات پا مختلف ذہنوں کی پورا کوما نو دا اغنب اولاد کی گی چھ کل اولاد وشی دا چوک دے دا اولاد چھ پیدا شو دا چھاپ بچے دے تو خیو طرف تلاڑے زنانہ بل طرف تلاڑا معاشرہ با ٹولا دا اغی انسانان نا ڈکشی چھ نبا اغت اخپل پلار معلوم بھی نبا اغت اخپل مور معلوم بھی دا دا سے انسانان وجود با معاشرے تراشی
چې په دې کې هم دغه دوه خبرې دي چې ما عرض کې یو د انسانیت بقا ختمیږي دا انسانان به خودکشیانې شروع کی نه به د پلار پته نه به د مور پته نه به د کور پته انسانانو وجود به آرام آرام باندې په ختمېدو شي انسان بقا به ختم شي د انسان وجود به ختم شي ځکه نبی پاک مبارک دا سنت ګرځولې دي نکاح سنت ګرځولې ده چې نکاح د ما سنت دی او په دغې سنتو کې بقا د انسانیت پرته ده او که څوک وایي چې دا حالت چرته پیښیږي مغربي ممالکو چې چا جایزه اغوستې وي یا څوک تلي راغلی وي هغوی ته به ډېره ښه اندازه وي چې د هلته د انسانیت په دې اعتبار باندې چې دا انسان دی قدر به وي خو لیکن چې کم معاشرتي طور باندې کم عزت دی کم احترام انسان ته دی هغه په مغربي دنیا کې نشته دی الحمدلله هغه زمونږ اسلام هغه تصور ورکړی دی او دویم نمبر چې کومه د نبی پاک مبارک د سنت نکاح فایده ده هغه دا ده چې د انسان خاندان بقا موجود ده انسان کې خاندانی چې کوم فیض دی کم برکت دی د خاندان چې کوم اسلام تصور ورکوي د خاندانی تصور دا د نکاح په صورت کې موجود دی چې د چا د پلار پته نه وي چا مور پته نه وي د چا د خور پته نه وي د چا د رور پته نه وي په دې کې خاندان مات را مات شو تیس نس شو خاندان او دغه خاندان وجود چې ملاویږي دا په نکاح باندې ملاویږي چې کله په نکاح باندې اولاد وشي یو ته رور وایي بل ته خور وایي یو ته ماما وایي بل ته مامی وایي بل ته نیا وایي بل ته نیکه وایي بل ته چاچا وایي بل ته چاچی وایي دغه وجود د خاندان او د بقا د خاندان دا صرف او صرف په نکاح باندې متصور ده که چېرې دا نکاح نه وي نه په معاشره کې څوک ماما شته که چېرې نکاح پاتې نه شي په معاشره کې به نه رور پاتې شي نه به خور پاتې شي هر څوک به د یو بل نه جدا جدا وي او داسې معاشرې ته بیا کلم نه خاندانی بقا ملاویدی شي او نه داسې معاشرې ته انسانی بقا ملاویدی شي ځکه نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک فرمائی النکاح من سنتی نکاح ما سنت تے بل حدیث پاک کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی تزوج الودود الولود نبی پاک فرمائی اے زما امتیانو تاسو د هغې ښځو سره نکاح وکئ چې کمې د محبت والوي او تاسو د هغې ښځو سره نکاح وکئ الولوده چې د هغې اولاد ډېر پیدا کیږي او اولاد یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ول ډېر اولاد کې څه خبره شته نبی پاک ارشاد فرمائی فإنی مکاثر بکم الامم وجه دادا چې ای زما امتیانو اولاد ډیر پیدا کړئ ځکه چې د قیامت په ورځ باندې به هر پیغمبر خپل تعداد کې امتیان وي او د ما امتیانو تعداد چې زیات وي زه به نور امتیانو باندې زه فخر کومه چې زما امتیان زیات دي ځکه نبی پاک صلی الله علیه وسلم حدیث پاک دی قیامت په ورځ باندې به 120 صفونه د انسانانو وي 120 80 صفونه به د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک د امت والا وي او 40 صفونه به د 1,24,000 پیغمبرانو والا وي ځکه نبی پاک فرمایي تاسو هغه ښځو سره واده وکئ چې هغې په مزاج کې محبت پروت وي او هغه ښځو سره واده وکئ چې د هغوی خاندان نه ثابته دا وي چې د هغوی اولاد ډېر کېږي نبی پاک مبارک د نکاح همدغه پیغام ورکړی دی چې نکاح عام کول پکار دي نکاح عام کول پکار دي نکاح عام کول پکار دي مغربي تصورات خپلو بچو ته نه دي ښودل پکار غرض مدا خبرې ډېرې خو مختصر دا حاضرینو چې حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک خاتم النبیین دی د آدم علیہ السلام نه واخله تر حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک پورې ټولو پیغمبرانو ما سوا د دوو نه ټولو پیغمبرانو نکاح کړې وه نکاح د ټولو پیغمبرانو سنت دی د دغې سنت په خلاف باندې چې څوک خوله خوځوي څوک بکواس کوي څوک د خپلو الفاظو بې حرمتي کوي هغه انسانان د خپلو الفاظو خپله ذمه دار دي خو الحمدلله موږ ته اسلام چې کوم د نکاح کم پیغام را کړی دی د نکاح چې کم فواید بیان کړي نبی پاک مبارک نکاح چې کم لزوم بیان کړی دی هغه موږ ستاسو دپاره کافي او شافي دی رب ذوالجلال خالق کائنات د موږ ستاسو د دین اسلام تابع جوړ کړي په دین اسلام باندې عمل کول توفیق نصیب فرمائی وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین آمین الحمد لله رب العالمین
والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ وذریاتہ واہل بیتہ اجمعین۔ رب کریمہ دستا د نبیو دستا د انبیاء کرامو په یو عظیم سنت چې نکاح د پدې باندې دوه درې خبرې بیان شوې، رب کریمه مونږه صحیح نکاحونه نصیب کې چې د چا صحیح نکاحونه نصیب شوي دي، رب کریمه د صحیح نکاح برکات پکې شامل حال کې، رب کریمه مونږ د مغربي تصوراتو نه د مغربي عقایدو نه مونږ محفوظ وساتې، زمونږ نسل در نسل نبی پاک مبارک په سنتو باندې عمل پیراو فرمائے، د حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د دین خادمانو فرمائے، رب کریم مونږ د دین اسلام د هغه عناصرو نه چې د دین اسلام مخالف د دین مونږه زمونږ اهل و عیال محفوظ وساتې، رب کریم مونږ له په دین باندې عمل کو توفیق نصیب فرمائے۔ ډیرو خلکو دعاګانې وختي رب کریمه، څوک بیماران دي صحت ولا ورکې، څوک قرضداري قرضونه اخلاص کې، چا کورونه نشته کورونه ور نصیب کې، د چا کورونه نه دي آباد رب کریمه نکاح شریف باندې کورونه آباد کې، څومره مسلمانان مسافر دي رب کریمه د ټولو حامی او ناصر شي، څوک قرضداري قرضونه اخلاص کې، د چا قرضونه بندي قرضونه را اخلاص کې، رب کریمه موږ د ایمان زوال نه وساتې، موږ د اعمال صالحه او زوال نه وساتې، رب کریمه اسلامی ممالک په خپل منځ کې اتفاق او اتحاد نصیب فرمائے، رب کریمه زموږ څومره مسلمانان حقداران وفات شوي د ټولو مغفرت نصیب فرمائے، وصلی الله تعالی علی خیر خلقه سیدنا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔